السلام علیکم نن سه شنبه دلینده درویشتما د دسامبر 14 نیټه ده د نن ورځې مهم خبرونه د بهرنۍ اسارو پر راکړې ورکړې بندیز استعمال هر نوع کرنسی خارجي در همه جغرافیه افغانستان در داد و ستدها ممنوع است د امریکا لخوا د اسلامي امارت د غوښتنې بیا ردېدل طالبان تر اوسه پورې د امریکا تر تحریم لاندې دي د افغانستان په تړاو د امریکا په سیاستونو د عمران خان نیوکې په ناروې او ډنمارک هیوادونو کې د کرونا د نوې بڼې د پراختیا احتمال او په کندهار کې د سوداګریزو چارو پراختیا لپاره د یوې کمیټې جوړېدل پوره خبرونه د رئیس الوزرا دویم مرستیال وایي چې په افغانستان کې سر له سبا د نورو آثارو په راکړې ورکړې بندیز لګېدلی د افغانستان اسلامي امارات مسؤلین وایي که هر څوک د قوانینو خلاف عمل وکړي هغه به د ملي خاینینو په لیکه کې راشي نورحال اسلم جاب راکوي د افغانستان د اسلامي امارت د رئیس الوزرا دوهم مرستیال وایي چې د افغانۍ د بیې د ثابت ساتلو توانمندي لري دوی زیاتوي هر هغه کسان چې غواړي خپل سری وکړي د قانون منګلو ته به یې وسپاري ښاغلی حنفي وایي چې ټولو امنیتي بنسټونو ته لارښوونه شوې چې نور په افغانستان کې له افغانۍ پرته نورو پیسو ته د چلند اجازه ورنه کړي استعمال هر نوع کرنسی خارجي در همه جغرافیای افغانستان در داد و ستدها ممنوع است و به همه ارگانهای امنیتی و به همه والی صاحب ها این وظیفه سپرده می شود که به خاطر عملی ساختن این فیصله هر یکی بنابه خود مسئولیت خود را ادا بکنند ما انشاءالله به خاطر عملی ساختن این فیصله از راه های مختلف انشاءالله کار می گیریم و ما مصمم هستیم که انشاءالله این فیصله را در همه جغرافیای افغانستان عملی می سازیم په ورته وخت کې د افغانستان د رئیس الوزرا لومړی مرستیال هم له نړیوالې ټولنې غواړي چې د افغانانو کنګل شوې پانګه آزاده کړي تر څو په افغانستان کې د انساني ناورین مخنیوی وشي کومې پیسې د افغانستان د ملت وي دا د اشرف غني وي که د افغانستان د ملت وي دا ولې امریکا دا چې ورته دنیاوال ولې نه ورته وایي دې ته چې دا پیسې دا خو د افغانستان د ملت باید دا پیسې د افغانستان بېرته ورخوش شي بېرته ورکړه شي چې د افغانستان د ملت دا وضعیت ورځ په ورځ خرابیږي په کوم ملک چې نیستي راځي هغه نیستي دا نه معنی چې په هغه ملک کې بې امنیتي و نور دغه راځي مشکلات پیښیږي دا به دنیا ته هم مشکلات پیښیږي ګاونډۍ ته به هم مشکلات پیښیږي یوازینی زموږ خواهش دا دی که امریکا او د ده متحدین او نور هر څوک چې دي باید د افغانستان سره خپل مخلصانه خپل کوم تګ راتګ یا مثلا کومه رویه چې د نورو ملکو سره کیږي هغه باید د افغانستان سره هم برابره کړي د اقتصادي چارو کارپوهان هم له نړیوالې ټولنې غواړي چې د افغانستان بانک پانګه باید آزاده کړي تر څو په هیواد کې د روان اقتصادي او بشري ناورین مخنیوی وشي امریکا د اسلامي امارات د بهرنۍ چارو وزارت د سرپرست د 9 میلیاردو کنګل شویو ډالرو د خوشي کولو غوښتنه بیا رد کړه امیر خان متقی له اسوسییټډ پریس خبري اجازه سره په مرکه کې پر امریکا غږ کړی چې پر اسلامي امارات لګولي بندیزونه لرې کړي خو د سپینې ماڼۍ ویان جان ساکي په ځواب کې وایي چې دا یوه ډیره پیچلې موضوع ده او دوی د ځینو دلایلو له امله طالبانو ته دا پیسې نشي ورکولی د افغانستان د اسلامي امارت د بهرنۍ چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی له اسوسییټډ پریس خبري اژانس سره مرکه کې پر امریکا غږ کړی چې دوی پر حکومت لګېدلي بندیزونه دې لرې کړي نوموړي امریکا ته ویلي تاسو یو لوی ملت یاست او تاسو باید دومره صبر او لوی زړه ولرئ چې د نړیوالو قوانینو له مخې له افغانستان سره پالیسي جوړه کړئ او شخړې حل کړئ دوی ویلي چې په افغانستان لګول شوي بندیزونه د هیچا په ګټه نه دي موږ له امریکا سره او له ټولې نړۍ سره د ښو روابطو اعلان کړی دی چې غواړو دا چې دوی په افغانستان بندیزونه لګولي دي زه فکر کوم دا د ځینو ناکامو تجربو تکرار ده او څه فایده نه لري
امیر خان متقی ویلی چې طالبان د 1990 لسیزې په پرتله ډېر بدل شوي او د افغانستان په لسو ولایتونو کې نجونې تر لیسو پورې زده کړه کوي. د سپینې ماڼۍ ویاند جنساکي ویلي چې داسې پیچلي دلایل او اندېښنې شته چې له امله امریکا نشي کولی کنګل شوې پیسې طالبانو ته ورکړي. Taliban remains sanctioned by the United States. Taliban tar osa puri da America tar tahrim land di aw yow shmir lwar puri charwa ki de milgir mulatuno de tahrimino pa tur num lar di chi de paiso da za da wala pa surat ki de nadalwar bank aw nur gansituno aw hiwaduno par gun ra tharawi pam dal ki da Afghanistan Islami Amarat wa ik America da Afghanano kangal shabe paise azad nakri aw la male pa Afghanistan ki bashari nawrin pekshi masulat be da America pa galabi. دارایی منجمد شده افغانستان حق افغانستان است و منجمد ماندن آن اثرات بد و نقش مستقیم بر اقتصاد جامعه افغانی دارد و خدا نخواسته معضل اقتصادی و بشری افغانستان را به یک فاجعه بزرگ بشری تبدیل می کند که در آن صورت مسئولیت آن به دوش جامعه جهانی به خصوص ایالات متحده امریکا می باشد. وزد افغانستان شته حکومت و نظام تدا پکرده چې دوی په ډېره ښه طریقه باندې دې ته لابي وکړي چې امریکایان دې ته وهڅوي او هغه په دې حقیقت پوه شي چې د افغانستان دا پیسې باید افغانانو ته ورکړل شي. د اسلامي عملت د پیسو د ازادولو غوښتنه په داسې حال کې د امریکا لخوا ردېږي چې په کور دننه مالي او اقتصادي کړه لوړې کچې ته رسېدلی دی. د افغان سول لپاره د امریکا پخوانی ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد وایي د دوحې تړون بین الافغاني خبرو ته لاره هواره کړه، خو وایي چې د ناکامۍ پړی باید په جمهوریت او امارات دواړو واچول شي. له امریکا غږ سره په مرکه کې ښاغلي خلیلزاد زیاته کړې چې د دواړو لورو ترمنځ اختلافات د دې لامل شي چې د افغانستان د پخواني رژیم تر نسکورېدو مخکې بین الافغاني خبرې ناکامې شي. خلیلزاد د امریکا او اسلامي امارات ترمنځ د دوحې د تړون دفاع هم وکړه. د افغان سولې لپاره د امریکا پخوانی ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد د بین الافغاني خبرو د ناکامېدو پړه پر پخواني جمهوریت او اسلامي امارات اچوي. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا پخواني استازی امریکا غږ ته وویل چې امریکا د افغانانو ترمنځ د خبرو زمینه برابره کړه چې د امریکا او اسلامي امارات ترمنځ د دوحې د اوکړې د لاسلیک لس ورځې وروسته باید پیل شوی وای. خو دا خبرې د امارات او جمهوریت لخوا د بېلابېلو پلمو له امله شپږ میاشتې وځنډېدې. د دوحې تړون بین الافغاني خبرو ته زمینه برابره کړه، خو د افغانستان جمهوري ریاست او طالبان دواړه باید د هغې د ناکامۍ پړه ومني، ځکه د دواړو لورو ترمنځ اختلافات د دې لامل شول چې د افغانستان له سقوط مخکې بین الافغاني خبرې ناکامې شي. زلمی خلیلزاد پخوانی ولسمشر اشرف غنی د خبرو په ځنډولو تورن کړ او ویلي دي چې د افغان سولې له پروسې ملاتړ نه کوه. خوش نبودن از اینکه یک موافقه سیاسی که ضرور بود برای ختم جنگ در داخل به وجود بیاید، خودشان در حکومت ماندن او را ترجیح می دادن تا یک سالی که خودشان در حکومت نباشند. دیر افغانان در دوحه پرتړون انتقاد کوي، خو خلیلزاد در دوحه رو اوکر دفاع کوي او در وقت وضعیت در پکتو تر طول خواه اوکر بلله ده. موافقه دوحه به طور کلی عملی نشده، باید که ایره دوام بتیم که عملی کردن تمام جوانب موافقه دوحه را. د افغانستان لپاره د امریکا پخوانی ځانګړی استازی زیاتوي چې د امریکا د پریکړې بل لامل په نړۍ کې مهم بدلونونه او په آسیا کې د ځواک د انډول ساتلو موضوع وه او افغانستان نور د نړیوالې ترګرۍ د ګواښ مرکز نه و. د پاکستان لومړی وزیر وایي چې دولت یې په افغانستان کې د امریکا د تیروتنو بیه پرې کوي. عمران خان ټینګار کوي چې نړیواله ټولنه او لویدیځې رسنۍ د پاکستان له هڅو د ستاینې په ځای باندې هیواد په افغانستان کې په دوه ګوني لوبه تورنوي. په همدې حال کې د اروپایي ټولنې پلاوي له قطري پلاوي سره په لیدنه کې ویلي چې قطر د افغانستان او اروپایي ټولنې ترمنځ یوازینۍ لار ده. له کلونو راهیسې پاکستان د افغانستان پر وړاندې په دوه ګوني لوبه تورن دی، خو د دې هیواد لومړی وزیر یې ردوي او په غبرګون کې وایي چې د پاکستان دولت د انعام په ځای په افغانستان کې د امریکا د تیروتنو بیه پرې کوي. هغه هیواد چې د افغانستان د جګړې له امله یې ډېر زیان ولید او له امریکا سره یې همکاري وکړه، اوس ټول مسؤلیتونه پرې اچول کېږي او وایي چې پاکستان یې د ناکامۍ سبب و. د پاکستان لومړی وزیر داراز پر لویدیځو رسنیو هم نیوکه وکړه او ویې ویل دوی له پاکستانه نړۍ ته ناسم انځور وړاندې کړ.
تاسو له 1500 کلونو را پدی خو وینئ چې یو هم د پاکستان د ونډې ستاینه نه ده کړې، بلکې برعکس دا هیواد یې بدنامه او له نړۍ سره په دوګونی لوبې تورن کړی. په داسې حال کې چې ټولې تیروتنې د امریکا وې، خو د پاکستان په غاړه اچوي. په همدې حال کې د اروپایي ټولنې مشرانو له خطري پلاوي سره په لیدنه کې دوها افغانستان ته د بشري مرستو د رسولو یوازینۍ لاره وبلله. قطر د افغانستان د وضعیت په اړه بېلابېلو برخو کې ستراتیژیک رول لوبوي. دې طالبانو له موقت حکومت سره زموږ د تعامل اسانتیا برابروي، د اړمنو کسانو د خوندي تګ ضمانت کوي او د بشري مرستو لارې چارې برابروي. د سیمې او نړۍ هیوادونه په داسې حال کې د افغانستان د وضعیت په اړه اندېښنه ښیي چې افغانان د اقتصادي ناورین سختې شپې ورځې تېروي. د مالیې وزارت وایي چې د هیواد د پیسو په مارکیټونو کې یې د قیمتونو د کنټرول لپاره کمیټه جوړه کړې ده او په خورا چټکۍ سره روانه ده چې دغه ستونزه به حل کړي. د شهزاده سرای د صرافانو د ټولنې مسؤلین بیا وایي که د افغانستان بانک وغواړي کولی شي د افغانۍ بیه ثابته وساتي. هیواد کې د ډالر ارزښت لوړېدو له امله خلک له ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. دوی له حکومت نه غوښتنه کوي چې اسلامي امارت دي د خپل سریو مخنیوي لپاره لاس په کار شي. ډالر هر څه په خپل زړه باندې، هر څوک کوي، هر یو شی په خپل زړه باندې وچته، پوښتنه نشته. یار وروره، په لاره مې یو قسم کراچي وانان لیدل چې دوی ولاړ وله، څوک یو جي کې، څوک بل جي کې، دا څه شي واجه ده؟ دا د بېکارۍ له وجې نه. د مالی وزارت مسؤلین وایي چې د ډالر د بیو کنټرول لپاره یې تدابیر نیولي. دوی وایي د دې لوړېدا یو علت په صرافانو کې د مافیایي کړیو شتون دی. دوی زیاتوي چې د دې ستونزې حل لپاره به بیړني اقدامات ترسره کړي. دوی زیاتوي چې د مارکیټ د کنټرول او د مافیایي کړیو د مخنیوي لپاره بیړني اقدامات پیل شوي. دوی هڅه کوي چې له دې وروسته د پیسو په مارکیټ کې چاته د خپل سریو اجازه ورنه کړي. زموږ اول کوشش دا دی چې په راتلونکي کې یو ډېر ژر دغه د خارجي اثارو د قیمت ټاکلو صلاحیت په اصولو کې افغانستان بانک ته راوګرځېږي، چې هر ورځ به ورته ټاکي او بیا به صرافي نور ته دغه کیږي. او دا په مجموع کې هر هغه څوک چې په قصدي توګه غواړي ملت ته تاوان ورسوي، د ملت سرمایې ته تاوان ورسوي، طبیعي ده چې هغه سره به عدلي او قضایي چلند کیږي. د افغانستان د شهزاده سرای د صرافانو د ټولنې غړي وایي که د افغانستان بانک وغواړي کولی شي چې دا د ډالر بیه کنټرول کړي. په کوم نرخ د ډالر ارزه کې دا وعده یې راسره وکړله او پاتې سو د قاچاق خبر ده چې سترګې نه شو پټولی. قاچاق سته موږ خپلې دغه اندېښنې ټولې دا مجلس ته ورته وویله، لارې چارې مو هم خپلې ورته پیشنهاد کړلې چې دوی باید کنټرول وکړي. د اقتصادي چارو کارپوهان هم د افغانستان بانک له مسؤلینو غوښتنه کوي چې د هغو افرادو او اشخاصو مخنیوی وکړي کوم چې د پیسو په مارکیټ کې په خپل سریو بوخت دي. کله چې په مارکیټ کې داسې خودسرانه عمل او یا داسې هم یو بحران منځته راځي چې هغه که د عرض په رابطه وي، که هغه د قیمت په رابطه وي یا نور مسایل چې هغه خلک منتظر کېږي، دولت او نظام کاملا د دې حق لري چې دوی په دې کې مداخله وکړي. دا د یو دوهم دا ده چې د دې اول باید که کمیټه د دې عوامل پیدا کړي چې علت څه ده چې د قیمتونه دومره لوړ شوي. د افغانستان د اسلامي امارت مسؤلین وایي چې د تېر نظام راپاتې ستونزو له امله دوی لا هم په ځینو مواردو کې له مشکلاتو سره مخ دي. دوی وایي چې د دې ستونزو د دایمي حل په لټه کې دي. اوس هم وخت د دمې دی، تر دمې وروسته به هني خبر. او دا هم څولن بهرني خبرونه. په دنمارک او ناروې کې روغتیایي چارواکي وړاندوینه کوي چې دا اونۍ به دغو هېوادونو کې د کرونا ډېرې پېښې د ویروس د نوې بڼې اومیکرون وي. د برېتانیا د روغتیا وزیر هم پرون وویل چې پرته څلوېښت ساعتونو پورې به په لندن کې د ویروس د نوې بڼه ډېره تیز شي. اومیکرون د کرونا ویروس هغه بڼه ده چې د لومړي ځل لپاره په سویلي افریقا کې وموندل شوه، خو اوس د نړۍ شاوخوا شپېتو هېوادونو ته رسېدلې ده. د برېتانیا لومړي وزیر بوریس جانسن پرون وویل چې دغه هېواد کې د اومیکرون یو ناروغ مړ شوی هم دی، چې د نړۍ په کچه له دې کبله د مړینې لومړنۍ پېښه ده. د امریکا ولسمشر جو بایډن ویلي چهارشنبه کینټاکی ته ځي څو د بوړبکیو له امله اوښتي زیانونه وارزوي. تېره اونۍ کې پیل شوو بوړبکیو او توندو بادونو د امریکا متحده ایالتونو منځني غربي ایالتونه سخت زیانمن کړي او په کینټاکی کې د پام وړ کسان مړه او مالي
تاوانونه رسولی دی. سپین مانی ویلی چه ولسمشر بایدن فورتس کمبل خار که ده چطاک برگوند عملیاتو پاڑا معلومات ورکوی او بیا دوسن سپرینگز خار گوٹی تا ده زیانونو ده ارزوانی لپاره ورزی. ده کنتاکی ویلی اندی بیشیر دوشنبه پور از بویل چه لکتر لگه تروش بیت کسان بوربکیو او تندو بادونو وجلی دی. گامگری ده کنتاکی چارواکو خبردار ورکلی چه خریان ممکن سک جمعی دیر وقت لمرکز گرمیو او بو او برخنا پرتا پاتشی. د اسرائیل لومړی وزیر نفتالی بنت عربی متحده اماراتو ته خپل دوه ورځنی سفر راغنده بللی او پایلو ته خوشبین دی. د دواړو هیوادونو مشرانو په سوداګرۍ، ټکنالوژي، د ژوند چاپیریال ساتنې، ګرځندوی چلنو او پراختیایي چارو کې خبرې کړي دي. عربي متحده اماراتو ته د اسرائیل د لومړي وزیر د سفر په وینا کې د ایران او د نړۍ د قدرتونو ترمنځ د اټومي خبرو سره هممهاله کیږي. هاو تر دمې وروسته اقتصادي خبر. او ده هم اقتصادی خبرونه. په کندهار کې د سوداګریزو چارو د لا پراختیا او د دولت او سوداګرو ترمنځ د همغږۍ په موخه باندې یو کمیټه جوړه شوه. د افغانستان د سوداګریزو خونو چارواکي وایي دا کمیټه به د سوداګرو ستونزې حل کوي او بیا به یې کنټرولوي. د سولیتی زوځي په ولایتونو کې د سوداګریزو چارو د لاپراختیا او چټکتیا او همداراز د بیو د کنټرول لپاره په کندهار کې د سوداګرو او اړوندو دولتي ادارو ترمنځ یوه کمیټه جوړه شوه. د افغانستان د سوداګرۍ خونو سرپرست حاجي محمد یونس محمد د اسلامي امارت وغوښتل چې د ملي سوداګرو ملاتړ وکړي او د هیواد اقتصاد په شو ودروي. دوه شان چې هغه پر تاسې دي، امنیت تاسو راوستي او دوه شان چې پاته دي، اقتصاد پر موږ دي ولې ستاسې په حمایت باندې. که تاسې موږ حمایت نه کوئ، موږ دغه یو متر هم حرکت نشو کولی. یقینا او دوهمه سیاست دی، سیاست او امنیت تاسې کوئ، اقتصاد به موږ انشاءالله پرمخ بیوي، په اقتصادي چارو کې پرمختګ راغلی دی. تر اوسه ښکال در دغه مال پورې چې زه ستاسې سره ګډ یم، 122 میلیونه ډالره د افغانستان صادرات و سږ کال د افغانستان صادرات 910 میلیونه ډالرو ته رسېدلي دي. د کندهار سیمه ییز چارواکي له سوداګرو غواړي چې د خپلو هیوادوالو ستونزې په پام کې ونیسي او په خپلو چارو کې له عدالت څخه کار واخلي. هغه په تاسو باندې کېږي انشاءالله موږ درسره همکار یو، په امنیت کې، په نورو خنډو، په نورو مشکلاتو کې چې څومره مشکلات دي، په کوم ځای کې په موږ کم کار کېږي، نور کار تاسو ته حواله کوو. ستاسو ډېره همکاري غواړو، ځکه ولس د یوې خوا شرکاله تکلیفونه او بیا اوس بندیزونه دي، بیا د سارا او د فتو ډېرې خلک کښتۍ مجزه پلي دي. په کندهار کې وروسته تر هغې د سوداګرو او سیمه ییزو دولتي ادارو ترمنځ کمیټه جوړیږي چې د لومړنیو توکو بیې د هرې ورځې په تېرېدو د لوړېدو په حال کې دي او خلک ورځ تر بلې د ناورین د رامنځته کېدو له ګواښ سره مخامخ دي. او دا هم د اثارو بیه. یو امریکایی ډالر 109 افغانۍ، یو یورو 140 افغانۍ، د اماراتو یو درهم 23.8 پوله، زر ایرانی تومان 3.5 پوله، زر پاکستانی کلدار 580 افغانۍ او زر هندی روپۍ 1,440 روپۍ. او سپورتي خبرونه تر دمې وروسته. او دا هم د سپورت له ډګره. د غیږنیونې د اتل ولی سیالۍ د کابل د کلبونو ترمنځ پیل شوې دي. په دې سیالۍ کې 268 غیږنیونکي ګډون لري چې په 6 لوبډلو کې د کابل 5 زونونه تنظیم شوي دي. مسؤولین وایي چې دا سیالۍ 2 ورځنۍ دي او په پای کې به 40 غوره څېرې د ملي لوبډلې انتخابي سیالۍ ته د کابل لوبډلې په ترکیب کې وټاکل شي.
د کابل د فوټسال الف لیگ د سیالیو پر دوام نن څلور لوبې وشوې چې لومړۍ لوبه سلسال درې د دوه په وړاندې له خپل حریف مخابراتو ټیم څخه وګټله. بله لوبه د سولې او سړک جوړولو لوبډلو ترمنځ وشوه چې سولې لوبډلې دولس د درې په وړاندې دا لوبه وګټله. درېیمه لوبه بیا د جیبیانا او جهش لوبډلو ترمنځ وشوه چې جیبیانا لوبډلې پنځه د دوه په وړاندې دغه لوبه وګټله. آرسنال کلب اعلان کړی چې پیر امریک او بای مینینګ د کپتانی له دندې بې برخې شوي دي، ځکه د کلب نظم نقص سبب شوی چې دا پریکړه یې پر وړاندې وشي. د آرسنال رسمي سایت په بیانه کې راغلی چې اوبیامینینګ تیره اونۍ د وروستۍ انضباطي سرغړونې وروسته نور د کلب کپتان نه دی او د وستهم یونایټډ په وړاندې د چهارشنبې ورځې لوبه کې به په پام کې نه نیول کیږي. د هوا حالت او په دې سره راورسېدو په آریانا کې د خبرونو پای ته. خو په آریانا نیوز کې د خبرونو دوام تر دمې وروسته.